دوه مهمې مرکې به ولرو چې په افغانستان کې د ښځو او نجونو د تعلیم او د حقونو په باره کې وسي، او تر څنګ د امریکا او د طالبانو په روابطو باندې یوه مهمه ارزونه وشي. نو هیله ده چې خپرونه موږ سره وګورئ، او تر ټولو مخکې د خبرونه لنډیز واورئ. د مهمو خبرونو سرټکی اورئ. د امریکا د کانګرس رئیس نانسی پلوسی د ناټو سازمان د سولې او امنیت لپاره د ښځو ځانګړې شوې لومړنۍ جایزه واخیسته. دغې امریکایي سیاستوالی ویلي په افغانستان کې د ناټو د حضور له امله یو نسل نجونو او ښځو تعلیم او تحصیل کړی. په قندار کې نجونې زده کوونکي منځني ښوونځي او لیسو ته له تللو منع شوي، او محدودی معلمان وی دو میاشتې کېږي چې ماشونه یې هم نه دي اخیستي. او د امریکا په مختلفو ښارونو کې د دفترونو رئیسان وی په زرګونو کارکوونکي یې نه غواړي چې د کووید 19 ناروغۍ ضد واکسین وکړي. کارکوونکي وی که واکسین پرې جبري شي نو کارونه به پرېږدي. السلام علیکم، ستړي مشي. تاسو د امریکا غږ آشنا تلویزیون د دوشنبې ورځې خبرونه ګورئ. د نړۍ او افغانستان په اړه به خبرونه او تحلیلونه واورئ. هیله ده چې دا خبرونه در سره وګورئ. تر څنګ یو یادونه کوم چې لږه شیبه وروسته د افغانستان پر روان وضعیت، د امریکا او طالبانو په لیدنو او نورو اړوندو مسایلو باندې د امریکا د ملي دفاعي پوهنتون کې د استاد علي احمد جلالي نظر اخلم، او په افغانستان کې د نجونو د تعلیم، تحصیل او د ښځو د حقونو په وضعیت د مدني ټولنې فعال لیما شنسب به راسره خبرې وکړي. او تر څنګ یې تازه راپورونه چې رسېدلي زما همکاره برېښنا جان عمرخیل به تاسو ته معلومات وړاندې کړي. ټولنه هیله ده چې موږ سره اوسئ. لنډ خبر مې دا اخیستو چې متحده ایالات وایي د قطر په پلازمینه دوحه کې یې د طالبانو د استازو سره لومړنۍ مخامخ خبرې کړې دي، او مسلکي او سریح بللې دي. طالبانو هم ویلي دي چې د امریکایانو سره یې خبرې ښې مخکې تللې دي. په دوحه کې د دغو دوه ورځنیو مخامخ خبرو نور جزئیات به د برېښنا عمرخیل نه واخلم، لکه مې چې یاده کړه د کانګرس د ماڼۍ د مخې نه راسه خپرونه کې ده. برېښنا جانې، امریکایان او طالبان په کومو موضوعګانو باندې اسن تر اوسه غږېدلي دي، او آیا کومه داسې همغږه نتیجه یې هم لرله که نه؟ آشنا صاحب سلامونه او ښې چارې. د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت ویان نت پرایز په یو بیان کې ویلي چې په دې خبرو کې امریکایي پلاوی د امنیت د ترهګرۍ په اړه د اندېښنو د افغانستان نه په خوندي توګه د امریکایي اتباعو او افغانانو په وتلو، بشري حقونو او د افغاني ټولنې په ټولو برخو کې په بامفهومه توګه د ښځو او نجونو په ونډې تمرکز شوی. په اعلامیه کې دا نه دي ویل شوي چې آیا د طالبانو او امریکایي استازي په دې دوه ورځنیو خبرو کې کومې موافقې ته رسیدلي دي او کنه، خو امریکایي چارواکو ویلي چې په قطر کې شوې خبرې د طالبانو د حکومت پر رسمیت پیژندلو معنا نه لري. طالبانو هم تایید کړی ده چې امریکا له دې ډډه کړې ده چې د دوی نوی رژیم د پر رسمیت وپیژني. بلخوا د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیرخان متقی نن دوشنبې د دوحې په یو څیړنیز مرکز کې د دغه مرکز د مشر سلطان برکات په کوربتوب یوې غونډې ته د طالبانو د حکومتدارۍ نه دفاع وکړله، او وی ویل چې په افغانستان کې د جګړې فصل پای ته رسیدلی دی، او د نړیوالو سره اړیکو نوی فصل پرانستل شوی دی. متقی زیاته کړه چې په افغانستان کې د طالبانو حکومت غواړي د ټولو هیوادونو، ګاونډي هیوادونو، اسلامي هیوادونو او غربي هیوادونو سره ښې اړیکې ولري. متقی ویل که دوی د نورو هیوادونو په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي، نو نور هیوادونه هم باید د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. متقی همدارنګه ادعا وکړله چې سرپرست کابینه ټول شموله ده، او د طالبانو د راتګ وروسته د عامه خدماتو 15,000 کارکوونکي په کار بوخت دي. متقی د یوې پوښتنې په ځواب کې چې په دغو 15,000 کارکوونکو کې ښځې هم شاملې دي او کنه، ویل چې د روغتیا په برخه کې 100% کې ښځې کار ته ځي، او د تعلیم په برخه کې 50% ښځې بیرته خپلو دندو ته ستنې شوې دي. آشنا صاحب مننه. برېښنا جانې، یو بله مسله چې په عین وخت کې مطرح ده، د دې بشري حقونو د کومکونو تر څنګ همدغه د ښځو حقونه، خصوصا د نجونو د تعلیم موضوع مطرح شوې ده. په دې اړه څه تازه جزئیات یا غبرګون هم ښودلی که نه؟
آشنا صاحب، اسوسییټډ پریس د طالبانو د سیاسي دفتر د غړي او یو ویان سهیل شاهین په حواله لیکلي دي چې خبرې ډېرې ښې مخته ولاړې او امریکا وروسته لاغه د بشري مرستو په ورکولو موافقه وکړه چې دا ډول مرستې دي د طالبانو له رسمیت پیژندنې سره ونه تړل شي. د یادونې وړ ده چې د امریکا د استازو د مجلس مشره نانسی پلوسی نن د پرتګال پلازمینه لیزبون کې د ناټو د پارلماني اسمبلی د او شپېته میکلنې غونډه کې د خزو د پاره د دې سازمان د سولې او امنیت جایزه وګټله. دا جایزه د لومړي ځل لپاره د دې سازمان لخوا ورکړ شوې ده. او میرمن پلوسی د دې جایزې د اخیستلو پر مهال وینا کې د افغانستان وضعیت او په ځانګړي ډول د افغان خزو وضعیت ته اشاره ویل چې خبره یوازې د خزو په اړه نه ده، بلکې د افغان خزو وضعیت د افغانستان او د نړۍ د امنیت لپاره ډیره مهمه مسله ده. د امریکا د استازو د مجلس مشره نانسی پلوسی نن دوشنبې د ناټو د پارلماني اسمبلی لخوا د خزو د سولې او امنیت جایزه وګټله. میرمن پلوسی د دې جایزې د ترلاسه کولو پر مهال وینا کې وویل چې په افغانستان کې د ناټو او متحدینو شلکلن حضور د خزو او نجونو یو بشپړ نسل ته د تعلیم زمینه برابره کړې وه. مونږ باید په دې برخه کې خپل پاملرنه متمرکزه وساتو او په داسې حال کې چې پر مخ ځو افغاني ښځې له یاده ونه باسو، ځکه چې خبره یوازې د ښځو په اړه نه ده، خبره د ټول افغانستان ده چې د افغانستان لپاره څه معنا لري. دا یوازې د افغانستان په اړه هم نه دي، دا په نړۍ کې د امنیت لپاره څه معنا لري. میرمن پولیسی د خزو د پاره د سولې او امنیت دا جایزه په داسې ورځ تر لاسه کړه چې نن نړۍ د نجونو ورځ لمانځي، خو طالبانو په افغانستان کې خزي کار ته لتګ نه او نجونې د شپږم ټولګي نه پورته له تعلیمه منې کړې دي. که تاسو په نړۍ کې واکمنی غواړئ نو هغه یو شی به څه وي چې به ترسره کړئ؟ زه په دې اړه ډیر فکر کوم. که زه یا زمونږ څخه یو هم په دې نړۍ باندې واکمنی وکړي، نو مونږ به اول کوم کار وکړو؟ مونږ به د ښځو او نجونو تعلیم ته لومړیتوب ورکوو. دا به نه یوازې د دوی په ژوند، کورنۍ، ټولنې او نړۍ کې تر ټولو لوی بدلون راولي، بلکې په نړیواله کچه به مونږ ټول بریالي شو. سره له دې چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو وروسته په افغانو ښځو او نجونو د پخوا په پرتله ډېر محدودیتونه وضع شوي، خو پرون یو شمېر ښځې چې شمېر یې له شلو کم و د کابل په شارناو پارک کې راټولې شوې وې او په یوې اعتراضیه غونډه کې د خپلو حقونو غوښتنه کوله. نن باید د سلو څخه د زیاتو هیوادونو ښځې زموږ لپاره غږ پورته کړي او زموږ ملاتړ وکړي. په افغانستان کې ښځې وروسته له هغې تر ډېر فشار لاندې راغلي چې طالبان په ټول افغانستان کې واکمن شول. موږ دلته راغونډ شوي یو خپل غږ او غوښتنه پورته کړو او د خپل حق غوښتنه وکړو. په ورته وخت کې نړیوالې خیریه موسسې په وار وار په افغانستان کې د اقتصادي ناورین د رامنځته کېدو خبرداری ورکړی. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا د میلیونونو افغانانو بې ځایه کېدل، اقتصادي کړکیچ، له سقوط سره د روغتیایي مرکزونو مخامخ کېدل، د ټولو پر مخ د ښوونځیو نه پرانیستل، د ښځو او نجونو حقونه له خطر سره مخامخ کېدل، د کرونا د څلورمې څپې د رامنځته کېدو احتمال او روانه وچکالي د افغانانو په وړاندې لویې ننګونې بللې دي، خو افغانې ښځې او نجونې د دې ننګونو تر ټولو لوړه بیه ورکوي. زه د اووم ټولګي زده کوونکی یم او طالبان اجازه نه ورکوي چې له شپږم ټولګي نه پورته نجونې ښوونځیو ته لاړ شي. نو زه پر سره کار کوم او په ورځ کې شپېته اویا افغانۍ ګټم چې د کورنۍ لپاره خواړه راواخلم، ځکه زما پلار بې روزګاره شوی دی. د ملګرو ملتونو سازمان هم وړاندې خبرداری ورکړی و چې که چیرې د افغانستان سره بشري مرستې لکه څنګه چې لازمې دي ونه شي، دا هیواد له یو بشري ناورین سره مخامخ کېدای شي. برېښنا او مرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. د افغانستان او امریکا په اړیکو په دوحه کې د طالبانو او امریکایانو د لیدنې په اهمیت او د طالبانو د واکمنۍ په مشروعیت او نورو اړوند مسایلو د امریکا د ملي دفاع پوهنتون د استاد علي احمد جلالي صاحب نظر اخلم چې موږ بلنه منلې. جلالي صاحب، ستړي مشي که لنګ داسې نظر هم واخلم چې دا د دوحې وروستي مذاکرات څومره مهم دي ستاسو په نظر؟ تشکر، سلامونه در لیگم. اصلا دوی خبری تخنیکی خبری وی او سیاسی بنیاد ندلود.
ځکه چې امریکا غواړي چې په افغانستان کې د بشري ناورین د ختمولو لپاره د خلکو سره مرستې وکړي. د دې پاش دا مرستې وکولای شي طالبان غواړي چې دا امکانات برابر کړي. اګر چې دا مرستې به د ملګرو ملتو او د نورو موسساتو لخوا کېږي، مګر په کار ده چې شرایط ورته برابر شي په افغانستان کې. او بل دا چې کسان چې له افغانستان ووځي یا غواړي چې ووځي د دوی د وتلو دپاره زمینه ورته مساعده شي. په عین زمان کې دا خبر هم شوې ده چې البته د طالبانو دا شک موجود دی چې طالبانو به له ترګرو سره رابط نه اشلولي، او دا اسان هم نه ده ځکه کلونه کلونه ورسره کار کړی دی. دغه خبرې وي چې دا ټولې تخنیکي خبرې دي او په د سیاسي اړخ نه لري. که لږې مشخص کوم جلال صاحب، امریکا د طالبانو سره چې اوس په افغانستان کې واکمن شوي دي، څه ورسره وکړي؟ اصلا امریکا دا واضح کړی ده چې امریکا به د طالبانو اعمالو ته ګوري. د طالبانو ستونزه داخلي هم ده، ځکه په کلمه کلو چې دوی جنګونه کول او د خپلو جنګیالو ته یې ویلي وو، ډېر دښمنان یې ورته تراشلي دي او ډېر شیان یې غیر اسلامي ورته تراشلي دي لپاره چې هغوی جنګ ته تشویق کړي. تعلیم ورته غیر اسلامي ښودلی دی، د ښځو کار غیر اسلامي ورته ښودلی دی، او عصري دغه ژوند یې ورته ناروا ښودلی دی، او ټول خلک ورته دښمنان. نو اوس دوی تر څو چې دا ذهنیتونه بیرته بدل نه کړي چې هغه به ډېر اسانه نه وي، نو نشي کولای چې تصمیمونه ونیسي چې د بدني ټولنې په اساس باندې هغه تحولات چې وعده کړی ده هغه منځته راولي. او په نتیجه کې دغه داخلي موضوع اثر لري د دوی په خارجي روابطو باندې هم، ځکه دوی د نورو اسلامي هیوادو برعکس شاتګ ته مخه کړې ده په اعمالو کې، نه مقتد ته. او چې له دنیا سره روابط دوی غواړي وتپالي، دوی په هغه ذهنیت چې خلک شاته بیایي، شپږمې پېړۍ ته یې بیایي، اووم پېړۍ ته یې بیایي، د دنیا له یوویشتې پېړۍ له خلکو سره هغه نورمونو سره هغه ژبه نه شي پیدا کولای چې خبرې ورسره وکړي. ځکه دغه مشکلات داخلي په عین زمان کې په خارجي رابطو باندې هم اثر لري. که لږې دا د افغانستان داخلي برخه تاسو یاده کړله جلالي صاحب، آیا د طالبانو د واکمنۍ دغه مشروعیت یوازې دا د نړیوالې ټولنې د همدې غوښتنو پورې محدود دی چې ډېرې مطرح کوي چې د نجونو او ښځو حقونو ته درناوی وشي، مثلا د ترګرۍ نه لاس واخلي، تشدد ونه کړي او مدني قوانین هم ومني؟ که دا د افغانستان دننه بل څه هم باید وشي هلته چې دا مشروعیت ترلاسه کړي؟ مشروعیت اصلا داخل نه راځي، او همکاري د بین المللي البته بېله خبره ده، تر څو چې بینالمللي ټولنه دوی په رسمیت ونه پېژني روابط نشي ورساتلی. اما اساسي مشروعیت به له داخل نه راشي، به د خپل خلک دا مشروعیت ورته ورکړي. مشروعیت نه په انتخاباتو شوی دی چې مشروعیت ورته ورکړي، نه انتخابات شوی دی پکې، او نه دا ده چې کوم عنعنوي لویه جرګه راغلې ده چې دوی ته مشروعیت ورکړي. دوی د بیعت خبره کوي، بیعت چاته؟ د دوی مشر هلته معلوم نه دی، حتی کسان چې دوی په دولت کې کار کوي تر اوسه خپل مشر نه دی لیدلی. نو ځکه دا بیعت به څه معنا ولري او څنګه به ټول خلک بیعت وکړي؟ تر څو پورې چې یا د انتخاباتو له لارې، یا د لویې جرګې له لارې، یا د بیعت له لارې ټول خلک دا رژیم ونه مني، دوی داخلي مشروعیت نه لري اصلا. یو وروستۍ پوښتنه کوم، لنډ، دا د داعش تهدید او خطر چې همدا اوس مثلا په افغانستان کې ډېر جدي مطرح دی، دا د امریکا دپاره څومره مهم او د اندېښنې وړ دی ستاسو په باور؟ ترغلي په دې سیمه کې ډېر ژورې ریښې لري، او طالبان همیشه ورسره روابط پاللي دي. په دغه جنګونو کې چې په دا وروستیو میاشتو کې وشول، ډېرو ترګرو دوی سره مرسته کړې ده، هغه ترګری چې اصلا د نورو ممالکو نه راغلي وو، او اوس هم د دوی ځینې ارتباطات له ترګرو سره موجود دي. دا روابط چې په کلونو کلونو رامنځته شوي دي، ډېر مشکل ده چې دا روابط وشلوي دفتن. دا به دا روابط ونه شلوي، دوی له دې روابطو استفاده کوي او خپلو بینالمللي او منطقوي اجندا په مخ کې بیایي، چې هغه خطر هم سیمې ته دی هم نورې نړۍ ته دی. مننه ډاکټر صاحب علي احمد جلالي، کورم ودان د وخت نه. مننه. د قندار ولایت البته د میرمنو د پاره د ستونزو اندېښنو ډک بلل شوی دی. خزینه ښوونکي او نجونې ثانوي زده کړو ته د راستنېدو سره منه شوي دي. د قندار په دودیزه ټولنه کې نارینه هره ازادي لري او د لوبو لیدو ته راټولېږي، خو د ښځو عام او ټولنیز حضور کم شوی دی پکې.
د کندهار د ښار یو زده کوونکی فوزیه چې د کندهار په یو راډیو سټیشن کې د غږیزو اعلانونو د ثبتول په برخه کې کار کاوه، د طالبانو پر اتک کارته د تګ نه منې شوه. د دوی امر واضح و، د هیڅ میرمنې غږ باید خپور نشي. د طالبانو نوې واکمنه اداره په دې وروستیو کې د پخوا پر خلاف چې ټولې ښځې د کار او تعلیم څخه منع وي او له کوره بهر په وتلو بندیز لګول شوی و، اوس د یوې معتدلې حکومتدارۍ ژمنه کوي. وخت تر رسیدو وروسته طالبانو په مکرر ډول ویلي و چې دوی به د اسلامي قوانینو په چوکاټ کې د ښځو حقونو ته درناوی وکړي، خو په دې اړه بیا تفصیل نه دی ورکړی. فرشته نظری چې د ګوتو په شمیر د محدودو ښځینه او کارکوونکو په ډله کې شامله ده او د نجونو د ابتدایي ښوونځي کې کار کوي، وایي چې په سړکونو باندې خلک هیڅ نه وایي، خو د طالبانو کړکېچنو کتنو ته هم متوجه دي. د طالبانو حکومت چې راغلی، زموږ تعلیم زموږ هغه د شلو کالو خواري د صفر سره ضرب سولې، هغه په دې خاطر باندې نور کله به موږ په خوشحالۍ باندې به مکتب ته راتلو، اوس ته باور وکړه موږ د بیرې سره مکتبو ته راځو، بلکې هغه به د اووم سمس تر دولس د اول سمس تر دولسم پورې به نجونو مکتبونه ویل، په خوشحالۍ به راتلل. حتی اوس د دولسم سم شاګردانې راسي د لیره ته جاړي، به مدرسه په څه وخت موږ مکتبونه شروع کېږي، چې موږ خو بزور ته هم زه خپله نه یم خبر، نو نور به څوک چیرې خبرې، خدای خبر چې شروع بسي او که نه. خو ښځینه ښوونکي او نجونې ثانوي ښوونځیو ته له راستنېدو څخه منې شوي دي. نظري وایي موږ به مخکې ښوونځیو ته پراتګ خوشحاله و، خو اوس تر فشار لاندې یو. په هغه ورځ چې فرانس پرس خبري آژانس د ښوونځي څخه لیدنه وکړه، شاوخوا 200 زده کوونکي حاضرې وي چې 2500 نجونو له جملې څخه درېیمه برخه جوړوي. دا په دې معنا چې نورو ښوونځیو ته د تګ لپاره مراجعه نه ده کړې. مشات مو تقریبا د دوه میاشتې کېږي هیڅ یوه افغانۍ مو نه ده اخیستې، او ځینې معلمان چې دي دغه مشات چې بیې اخیستل دا د خپل د کور ورځنی خرڅ به یې اجرا کوي. حتی معلمان وسدې ته رسېدلي دي چې د فقر سره مخامخ دي. نظر یې وویل چې ډېرې کورنۍ خپلې نجونې د لس کلنۍ وروسته ښوونځیو ته نه لیږي، ځکه چې دوی د خوندیتوب احساس نه کوي. زهرا چې په شل کلنۍ کې د ریاضیاتو په څانګه کې زده کړې کولې، د خپل اصلي نوم د نه ښودلو غوښتنه وکړه. هغه وایي نه غواړي درس ته دوام ورکړي، ځکه له طالبانو او د هغوی په لاس له تاوتریخوالي اعمالونه په ویره کې ده. زموږ عمده مشکل چې دی د معاش په واره کې ده، چې دغه رژیم لا نه و اوښتي، چې مثلا زموږ د دوو میاشتو معاش یې نه دی راکړی تر دننه پورې. موږ په کور کې د ټوله خرڅ د کور په دغه یو معاش پورې اړه لري، د کور کریه لرو او د عدونو خرڅ غواړي، نو په دغه باندې بیخي ډېر ډېر غټ مشکل را پیش سوی دی. چې اوس راته معلوم سي، معلومات هم نه لرو چې مثلا موږ دلته راځو ورځ تېروو، معاش راکوي که نه راکوي. د نظری د ښوونځي په انګړ کې یوې 12 کلنې نجلۍ وویل چې موږ آزادي غواړو، خو هغې زیاته کړه چې د طالبانو په واکمنۍ کې به اوس نجونې او میرمنې باید هر هغه څه چې طالبان وایي دوی وکړي، که نه نو له راز راستونو سره به مخامخ شي. رڼا دوراني غورزنګ، د امریکا غږ، واشنگټن. نن د اکتوبر 11مه د ملګرو ملتونو د خوانه د نجونو ځانګړې ورځ لمانځل کیږي. نړیوال ټولنه وی پنجونو تعلیم وکي چې خپل ټولنیز اعتماد ترلاسه کړي، مسؤلیت پیدا کړي او په دې ډیجیټل جهان کې خپل مشري وکړلې شي. خو په افغانستان کې په میلیونونو نجونې د تعلیم محروم شوې دي، په زرګونو بې کوره او د هیواد وتلو ته اړ شوې دي. د نجونو د وسنی وضعیت او نامعلومه راتلونکو په اړه د نجونو او ښځو د مدني حقونو دفاع مدني فعالې او مدافع لیما شانت سب نظر اخلمه چې د سویډن نه زمونږ بلنه منلې خبرونه کې را سره ده. لیما جانې په خیر رالی. داسې عمومي پوښتنه کوم چې په افغانستان کې د نجونو د تعلیم او ژوند باره کې څه اوري، چون خپل هم د ملک نه باري او څه نظر لري په دې اړه باندې؟ په لومړي سر کې ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. اوس حالت ډېر زیات دردونکي، ویرونکي او زړه بغنونکي دی. که چېرته موږ د اوسني حالت په د شل کاله پخوا حالت سره وګورو چې ښځو کوم پرمختګونه کړي وو، هغه پرمختګونه ډېر زیات ستر وو. که څه هم هغه پرمختګونه هم د ستونزو نه خالي نه وو، ستونزې ښځو هغه وختونو کې هم درلودلې، مخصوصا د ولایاتو ښځې. خو بیا هم په میلیونونو نجونې ښوونځیو ته تللې، میرمنو کار درلودلو، د میرمنو د اقتصاد، د صنعت، د سیاست په برخو کې پوره ونډه درلودله. نو دغه ټول لاسته راوړنې چې په شل کلونو کې افغانو میرمنو درلودلې، په دغه څه دوه میاشتو کې ترېنه واخیستل شولې، چې دغه حالت یې د
یعنی دا د ټولو ته رشته ټوله نړۍ په تبصره کوي چې دا اندېښنې وړ موضوع یم ده لږ دا تاسو چې څه پرمختګونه او لاسته راوړنې یاد کړې دا مشخص کومه د افغانستان په څیر دغه جنګ ځپلو هیوادونو کې دا څه لاسته راوړنې چې خیا اکثره ښوونځي مثلا په بهرنیو مرستو باندې فالو اوس چې دا مرستې بندې شوي دي د نجونو د تعلیم د دوام دپاره باید څه وشي افغان ټولنې کار وکړي مثلا طالبان هلته حاکم دي څه باید وشي د دوی د بهترۍ دپاره باید دواړه وشي ځکه نړیوال باید په طالبانو باندې په لومړي سر کې فشار راوړي تر څو دغه کمې خبرې چې دیو د سولې په د خبرو په باسونو کې کولې او کمې وادې چې ورکولې هغه ټول باید عملي کړي او د دې په څنګ کې نړیوال مسؤلیت لري ځکه چې افغانستان دیو په یو ډېر خراب حالت کې پرېښود نن د افغانستان د میرمنو دغه حالت مسؤول نړیوال هم دي ځکه هغه ټول څه غوښتنې چې وي هغه نړیوال ونه شو کولی په دغه د سولې په پروسه کې په طالبانو باندې ومني نو په دغه برخه کې دیو مسؤول دي زما په فکر مهمترینه شی دا دی چې په لومړي سر کې دغه نړیوال خپلې مرستې د ولس سره د افغان خلکو سره جاری وساتي خو کرا شو د طالبانو په رسمیت پیژندنې ته دغه د طالبانو رسمیت پیژندلو مشروعیت دی د افغانو ښځو د حقوقو د ورکولو په بنا باندې وکړي یعنی دغه باید ومني او پس هغې نه دی په رسمیت وپېژندې خو مرستې باید وکړي ځکه چې مرستو نه کولو باندې د افغان ولس متاثره کېږي بلکل وخت لږ کم ځکه غواړم د ستاسو د خبرو تایید په دې ملګرو ملتونو په غوښتنه وکړم ملګري ملتونه وایي چې مجانی با کیفیت او خوندی تعلیم جنو ته ضرور ده خدای دې کې چې غږ مې واوري ما او کتل چې ستاسو سکایپ ما سره لکه چې قطع شو پر صورت تخنیکی ستونزه و تاسو سره اوسنو پروګرام کې نه یاستې لیدونکو نه هیله کوم چې موږ سره اوسی راځو نور خبرونه ته غږ مې اوري تاسو لې ما جانې بالکل په خیر اوسې پښتنه مې دا کوله چې ملګرو ملتونو مثلا ډیر په ټینګار ویلي دي چې مجانی با کیفیت او خوندی تعلیم جنو ته ډیر ضرور ده ستاسو په نظر باندې دا هیله به د افغانستان په څیر هیواد کې مثلا څنګه عملي شي په اوسني حالت کې که موږ وګورو امکاناتې سخت دي ځکه افغانستان د هر حالت ته د اقتصادي پلوه د کلتوري پلوه د هر حالت په افغانستان په ولس باندې ډېر لوی فشار دی کوم حالت چې په افغانستان کې دی دا یو په ډېرو هیوادونو کې یو اکسپشن حالت د تاریخ په اوږدو کې موږ لیدلی دی خو افغانستان یې اوس دغه څلوېښت کاله زغملو او اوس یې دغه حالت جریان دی یعنی جنګ افغانستان کې په جریان په حالت کې دی خو دغه حالت امکان په هغه وخت کې لري چې طالبان خو دومره قدرت نه لري نن نړیواله سازمانونه دي چې افغانستان کې دی په مخکې وختونو کې پانګه اچونه کړې ده په سیاست کې دخیلو او تصمیمونه یې د افغانستان دپاره نیولې نو اوس دوی مسؤوله دي چې دغه د افغان ولس او حقوق د افغان ولس به په مجموع کې د ټول ولس خو خصوصا د میرمنو حقوق د دې نه وغواړي او دغه څه چې دوی وعدې کړي دغه یې په عملي جامه کې پرې ومني په دې هیله چې دا ستاسو نظرونه او پیشنهادونه یې اورېدلي لیدلي او مطمئن یم چې اورېدلي بی کورم ودان لیمه جان شان صاحب چې زموږ خپرونه کې ګډون وکړو او زموږ بلنه منلې ونه تاسو نه هم مننه خدای په امان آشنا تلویزیون خبرونه ګوري د سربستان جمهور رئیس الکساندر وسیک او د آذربایجان جمهور رئیس الهام الیوف په ګډه د غیر منسلکو هیوادونو د شپېتمې کلیزې د غونډې کوربتوب کوي د ډیرو چارواکو په ګډون دا غونډه هم د غیر منسلکو هیوادونو د اتحاد د شپېتم کال مانځنې په مقصد باندې جوړه شوې ده په دې مجلس کې د بهرنیو چارو د وزیرانو په مشرۍ باندې د څناڅ اتیا هیوادونو جګپړو استازو ګډون کړی دی د غیر منسلکو هیوادونو دا سازمان په 1968 کال کې دغو هیوادونو په نوښت تاسیس شو چې د غربي او کمونیستي بلاک غړي نه وو 160 دولتونه یې غړیتوب لري او افغانستان یې د لومړنیو غړو هیوادونو شمېر کېږي دا سازمان د مخ پر ودې هیوادونو ترمنځ فرهنګي سیاسي او اقتصادي سکتورونو ګټې مطرح کوي
د امریکا د بهرنیو چارو وزارت معاونه ویکتوریا نولان د روسیې سره د خبرو دپاره د دوشنبې په ورځ ماسکو ته رسېدلې ده. دا هیئت چې په ماسکو کې به د اکتوبر تر 14 پاتې شي، داسې وضعیت کې ورغلی چې د دواړو هیوادونو اړیکې ډېرې خرابې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي میرمن نولان به د جګپړو روسي چارواکو سره د دوه اړخیزه مسایلو تر څنګ په سیمه ییز او نړیوالو مسایلو وغږېږي. د کرملین ماڼۍ ویان ویلي دي نولان به د جمهور رئیس د یو همکار سره لیدنه وکړي، خو ولادیمیر پوتین سره لیدنه نه کیږي. او په امریکا کې دغو ادارو او کارځایونو ضرب الاجل ګړندی شوی دی چې کارمندانو ته یې ویل شوي دي چې د کووید 19 ناروغۍ ضد واکسین وکړي، که نه د دندې ایستلو له خطر سره به مخامخ شي. د دې فشار له امله یو خوا واکسین کول ګړندی شوي دي، خو بل خوا ته ځینې خلکو مظاهرې هم شروع کړي دي. تفصیل یې په دې راپور کې اوري چې زما همکار خورسان کې تاسو ته وړاندې کوي. دا هغه شیبه ده چې په امریکا کې وروسته له ډېر وخت څخه راځي. هغه دا چې کم تر کمه 80% امریکایانو حداقل د کرونا پر ضد واکسین یو دوز اخیستی دی. هغه نیټې ته هم کم وخت پاتې دی چې په رسمي ادارو کې به د کارمندانو لپاره د کووید پر ضد واکسین جبري شي، او د هغه څه دي چې کېدای شي ډېر کسان یې له امله خپلې دندې له لاسه ورکړي. دا هغه مسله ده چې د کمپنۍ ډیرو مشرانو په دې هکله مخالفتونه ښودلي دي. په لاس انجلس کې د پولیسو مشر الیکس وایي چې هغه په خپله کمپنۍ کې 1800 کار کوونکي لري، او دی به د خپلې سیمې دا د جبري واکسین کولو امر ونه مني. دلته د کار کوونکو ټول ګروپ یا ډله دې ته حاضر دي چې له دندې ګوښه شي، خو نه غواړي چې د کووید پر ضد واکسین وکړي. زه نه غواړم چې له داسې یو حالت سره مخامخ شم چې زما له 15% تر 10% کار کوونکي د یوې شپې په ترڅ کې د واکسین د جبري کولو په خاطر خپلې دندې له لاسه ورکړي. دا حالت وروسته له دې رامنځته شو کله چې په متحده ایالاتو کې په ورځ کې د کووید 19 مثبتې پیښې 95000 ته راکښته شوې. دا له هغه شمېرې نه ډېر زیاتوالی ښیي کوم چې د سپتمبر په میاشت کې د کرونا پیښې 102000 ته په ورځ کې رسېدلې وې. ډاکټر انتونی فوسی د امریکا د ساري ناروغیو متخصص دی. هغه د سی این این خبری آژانس ته وویل چې هغه د وبا د کمیدو او یا هم د ورکېدلو په هکله خوشبینه دی، خو هغه وایي چې لا تر اوسه پورې به ډېر ژر وي چې دا ټول بندیزونه دی له منځه ولاړ شي، لکه د ماسک تړل. زه غواړم د کرونا د ناروغانو په شمېر کې کموالی ووینم، یعنی د 10000 نه کم کیسونه. اوس 95000 کیسونه په ورځ کې ثبتېږي، نو موږ لا تر اوسه پورې هم له خطر سره مخامخ یو. تمه کیږي چې روغتیایي چارواکي به د دې میاشتې په وروستیو کې سره وګوري تر څو د فایزر د هغه بیړني غوښتنلیک په هکله سره خبرې وکړي چې له مخې به یې د 15 کلونو نه نیولي تر 12 کلونو ماشومانو پورې واکسین وکړي. فایزر داسې وړاندیز کړی چې ماشومانو ته به د لویانو د واکسین له درېیمې برخې نه یوه برخه زرغ کوي. د امریکا د خوړو او درملو د ادارې مشر چې د فایزر په استازیتوب یې له سی بی ایس سره خبرې کولې وویل د ښوونځیو د ماشومانو لپاره د کرونا ضد واکسین کېدای شي کلونه وخت ونیسي. 12 او 17 کلونو ترمنځ ځوانانو ته د واکسین ورکول کېدای شي 2 کاله وخت ونیسي، چې دا له عادي حالت نه یو څه اوږد دی. خو زما په اند د 15 کلونو څخه نیولې تر 12 کلونو پورې به اوږد وخت اړتیا ولري، چې تاسو په دې ډول د کوچنیانو په حق له ډېرې تجربې هم ترلاسه کولی شئ. په ورته وخت کې د بایډن ادارې د $1 بلیون په ارزښت په کور دننه کې د کووید 19 د معاینې د میلیونونو طبي آلو د تولید ژمنه کړې ده. سپینې ماڼۍ ویلي چې د دسمبر تر میاشتې پورې به 200 میلیونه په کور دننه کې د ازموینې طبي آلې بازار ته وړاندې شي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. امریکا غږ به ډیر ژر د افغانستان لپاره په ځانګړي سیټلایټ کې خپلې ټلویزیوني او راډیوي خپرونې پیل کړي. وروسته له دې به تاسو د همدې چینل له لارې د امریکا غږ آشنا راډیو او ټلویزیون خپرونې، د کاروان اونیزه خپرونه، او همدارنګه د اتصال نوې ټلویزیوني خپرونه کتلای او اوریدلای شئ. انتظار به مو لنډ وي. او دا خبرونه مو سپم دې سره پای ته رسو. خو تاسو کولای شئ چې په فیسبوک پانه اچم دا اوسم ګوري، او د امریکا غږ پښتو ویب پانه باندې بیا ځلې دا خبرونه وګوري او نور ملګرو سره هم شریکولای شئ. تر څنګ د افغانستان لپاره د امریکا غږ آشنا رادیو همدا شیبه مهمه خبرونه لري. کولای شئ چې وایوري اول ته چې ځینې دوستان ټلیفونونه کوي مهمه مرکه کوي، تاسو هم کولای شئ هغه اعلان شوی نمرې باندې ورته زنګ ووهئ. تر پم پښتو سپارم.